एशिया कप से शो, एशिया कप बकीगी आओ कने कीगी زستہ سرور نچ بولا شنوار ایڈیٹر سلامونه میو منه ګرانو دوستانو داز مونږ یوټیوب چینل شنواری سپیکس او ور سره په فیسبوک پانا شنواری سپیکس د نچ بولا شنواری د کرکټ تبصره ساسه ټولو خوخه سبسکرایب کوی فالو کوی خو یو جهان مننه رازو وس ایشیا کپ ته ایشیا کپ څه شو کله راځي چې اصغر افغان ویلو چې د دلته به ایشیا کپ مونږ ټو پاکستان هندستان ټول وېره ده هاو ایشیا کپ امداسي پوسپونډ کیږي پوسپونډ کیږي خدای خبر چې کله بکیږي سیریس نوٹ رازو ولی ایشیا کپ چانس زما په نظر نشته دی هغه به زه تاسو ته سکیجول کې وخیم اول مهم غړی د ایشیا کپ هندوستان دی ځکه ایشیا کپ نه ټول مطلب دی چې دا کوم ټیمونه چې پکې شرکت کوي دوی ته پیسې په لاس ورشي ایشین کرکټ کونسل ته پیسې په لاس ورشي او دې ټیمونه چې هندوستان هر یو چا سره لوبه کوي هغه د یو میلیون ډالر نه زیاته یوه لوبه وي چې هر ټی 20 کې تقریبا 2 میلیونه یا څومره دینه زیات هغه د میچ قیمتي نو ډیر مهم غړی دی هندوستان په 13 تاریخ د نیوزیلند سره د ټیسټ کرکټ چمپیون شپ لوبې لري هغه یو فاینل لري هغه فاینل د پاره به غزي باید هغه ځای ته یو څو تقریبا د هغه ځای ریکوایرمنټ خو 14 ورځې دی خو که هند ته کم کوي 10 ورځې که 4 څه به معلومات وشي هغه ځکه هند کې فیلال د کرونا کیسونه دومره زیات دي کېدای شي 14 ورځې نه کم نه کی نو دوی به الته زی 14 ورځې مخکې هغه ټیسټ میچ وکړي نو هغه نه چې را فارغ شي بیا په جولای کې د دوی زیمبابوې سره سیریز دی ګوره اوس مونږ افغانستان دا زمونږ دوستان دي دوستان دسی چې زیمبابوې سره سیریز کوه مونږ سره مه کوه خو خیر دا سې چټي فلسفه ده چې دوستان دي دوستان په سیاسي لحاظ بیل خبره په کرکټ کې زمونږ بیخي نه دي بیا هغې نه وروسته د دوی په اګست څلورم باندې په انګلینډ کې ټیسټ میچونه دي نو دې مطلب دا په جولای شلم باندې به دوی د هند نه دغه ته پرواز کې ناستي انګلینډ طرف ته نو نه په جولای کې پاسیبل دی نه په جون کې ورته وخت شته دی هندوستان خو یو تی اوټ سو دویم مهم غړی پاکستان د دې ایشیا کپ پاکستان خپل د پی ایس ایل چې کوم لوبې په 14 شوې 15 لوبه پاتې ده هغه به د جون اول نه شروع کیږي او تر جون شلمه پورې په شلم باندې به د پی ایس ایل فاینلی نو پس د فاینل نه پاکستان په اتم تاریخ د جولای په اتم باندې انګلینډ سره ون ډے او ٹی 20 سیریز لري نو هغه د پاره باید پاکستان 14 ورځې مخکې لاړ شي مطلب کم از کم باید په جون چلی رښتم درښتم بهشتم په دې باندې پرواز وکي نو نه پاکستان اویلیبل دی او نه هندوستان اویلیبل دی او افغانستان او سریلانکا نو خبر دای چې دوی سره خپلو کې بایلیټرل سیریز وکي هغه دې پر اړه لري چې زمنګ د بورډ پر هر کس کوي سبزې خوري سخ ورک ته چرته لندن کې به آرام سره هلته خو هواله یخه یخی برستنه کې به پروتي او خوریس کې به د افغانستان کرکټ په کیسه کې نه دی دا نور کسان چې سی او صاحب هغه خو استعفا ورکړې ده هغه بیا هم ګرځي را ګرځي میچونو کې ښکاري خو معلومات پرې وشي چې سریلانکا سره سیریز باید زموږ سیریز ورسره دی تیار په دې جولای کې درې میچونو کې هغه اوس سریلانکا په موږ کینسل کړي لکه نور ملکونو چې کینسر کړه هغه هیڅ معلومات نه کیږي خو دا د ایشیا کپ هغه امکانات زما په نظر باندې او د دې د چمار تو خو دغه سکیجول مطابق د دې هیڅ امکان نشته چې ایشیا کپ په پسه کالو شي نو دا لاړ بل کال تا بولا شنوار د از مج یوټیوب چینل د استاسي ټولو د سبسکرایب کولو نه فالو کولو نه ډیره مننه په لوی الله مسپارم خدای په امان سلام